زرینو کرخو ته ستړي مشئ. زه یار محمد پردیسیم. په نن زرینو کرخو کې به درته د دریو ستونزو د راتللو پر وخت ګټور دینی مطلب در واورو. لومړی دا چې که په شهوتونو او ناروا عشق مبتلا یاست نو په لمونځ کولو کې مو صابون راولئ، ځکه الله تعالی د قرآن کریم په سورت مریم کې فرمایي فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غیا. ژباړه: بیا له دوی څخه وروسته هغه ناکاره خلکو د دوی ځای ونیو چې لمونځ یې ضایع کړ او د نفس د غوښتنو پیروي وکړه، نو نږدې ده چې هغوی د ګمراهۍ له عاقبت سره مخامخ شي. دوهم، که د بدمرغۍ او نیمګړتیا احساس کوئ نو له خپل مور سره په چلند او ګزاره کې سمون راولئ او نیکي ورسره وکړئ، ځکه الله تعالی په سورت مریم کې فرمایي وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. ژباړه: او برکتی کړم هر چیرې چې اوسم او د لمانځه او زکات د پابندۍ حکم یې راکړ تر څو پورې چې زه ژوندی اوسم او د خپلې مور د حق ادا کوونکی وګرځولم او زه یې سرغړونکی او بدبخت نه یم ګرځولی. دریم او وروستی، که د زړه تنګۍ او خفګان احساس کوئ نو د قرآن کریم تلاوت او د الله تعالی ذکر کولو کې زیاتوالی راولئ، ځکه الله تعالی د قرآن کریم په سورت طه کې فرمایي ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعما. ژباړه: او څوک چې زما له ذکر څخه مخ واړوي د هغه لپاره به په دنیا کې تنګ ژوند وي او د قیامت په ورځ به موږ هغه ړوند راپاڅوو. نو که د پورته یادو شوو دریو ستونزو په جریان کې یاست، هغه که په شهوتونو او ناروا عشق مبتلا یاست، که د بدمرغۍ او نیمګړتیا احساس کوئ او یا هم د زړه تنګۍ او خفګان احساس لرئ، نو په دغه ډول مواردو کې دغه آیاتونه ډیر تکرار کړئ او یا هم د قرآن کریم تلاوت وکړئ. د نن زرینې کرښې مو پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر نورو زرینو کرښو ما یار محمد پردیس ته اجازه راکړئ. د الله په امان.